السلام علیکم نن به د خاکسار نه د افغانستان او پاکستان باره کې معلومات اخلو او بل دا خبره چې خاکسار منظور پښتون هم خو خیر نو افغانستان باره کې سویل غواړي وعلیکم السلام زریاب خان تاسو ډیر مننه چې موږ ته موقع راکړله زه د پاکستان د افغانستان په باره کې دا وایم چې دوه سره مسلم کنټری دی کنه او دوه سره خپل کلمه که هم سره ورونه دي او پاکستان چې دی کنه افغانستان ته به بده نظر نه ګوري او افغانستان چې دی پاکستان ته نه ګوري هغه افغانستان چې کوم جنگي حالات روانو نو پاکستان ته دا 100% په کار وه چې هر قسم مالی امداد یې کړی وه پاکستان دا شګړه ورسره وکړله چې دې ته یې پناه ورکړله 35 لاکھ مهاجرین دلته راغلل خو هغې پناه شګړه افغانستان باندې پاتې وه نو هغې شګړې سلسله نن دی واپس کړله او مهاجرین یې په داسې طریقې باندې واپس ولیږل چې دې دلته کاروبار پاتې شو او دې دلته تیار تر بزنس ایجوکیشن او هر قسم جایداد یې پاتې شو واپس یې وړلو نو دلته باره کې موږ وایو چې دغه افغانستان چې پاکستان کومه معامله ده دا په یوه صحیح طریقه سره سال شي خا خاکساره بله خبره دا ده چې تاسو د کوم پارټۍ سره تعلق لرئ زریاب خان موږ د یوې پارټۍ سره هم تعلق نه لرو موږ چې تعلق لرو هغه یو تحریک دی چې هغې ته پښتون تحفظ موومنټ چې کوم رهنما لیډر یې دی منظور پښتون دی نو هغې سره په دې وجه باندې تعلق لرو چې هغه سیاست سره بالکل مطلب سر ریلیشن یې نشته او هغې ریلیشن ولې نشته هغه منظور پښتون خپلې کمپلیټ ویډیو راوتلی دي انټرویو یې راغلی دي چې ولې نشته او زه خپل هم په دغه دې سره مطلب اتحاد کوم چې دغه یو داسې جماعت دی چې د مظلومونو او د ورکو خلکو او مسنګ پرسنز او خپل حقوق دپاره هر ګوند کې د دې احتجاج کوي اپیل کوي او دا هم یوه خبره غټه دی پکې چې په قانون کې دننه یي قانون کې د بهره نه د سکیم قسم غایي د دې دغه غلط اشار نه کوي نو دغې وجه ما منظور پښتون ډېر خوښ دی او دې سره ما اتحاد هم کړی دی او زه یو ضلعي کوآرډینیټر یو وړکې شانتې ممبر هم پاتې یم اوس یې هم انشاءالله مخته به هم یو